إلى كيف تشكرت أنا نزيد تزوج إلى كيف تزيد أتاك بس مخاوة تنفراختك فانت دي مبوسو مش زيد فرشنا في كاز نغوالو لكن كيف شاف دا إجابة نوركو كده ما أبغان نفسه وثنك زوروي أو بغان خبر دا كل أبغاناني أوري كده شاف أخيال شديد أبغانان تنبهي دنت شديد جايدادون دي كورون دي روس مهنات كالي دي شكال كده شاف أخيال شديد أبغانان جايدادون كبزيكي دا وفغا بداد ويأيما هار پشتون بالخصوص پشتنخواه من الانقاضي من دا أبغانان من راسخواري دا هيت شاف كور هيت سوك ولا كرا سورزي دا هيت شاف مكان سوك ولا كرا سيوسي دا دي الوارسان مجد دا بمسي دي عوالكيش دا مش بوس أبغانان بوس أغان خلق دا ايه بينا دا دي سوك يديري خطناكي دشمني يورسي دي بدا خبر بلتا اتكتا سيب پاکستان ډیر ټینګار کوي چې باید افغانان بیرته خپل ملک ته لاړ شي. اوسنۍ حالات باندې د پاکستان د تبصره کیږي چې پاکستان په انزوا کې پاتې دی. په افغانستان کې ځینې پرمختګونو پاکستان یو څه اندېښمن کړی دی، لکه د چابهار بندر او سلما بندر دا قراردادونه یا دا نور مسایل چې افغانستان ورو ورو ثبات طرف ته وړي. فکر کوئ چې د په مهاجرینو باندې ټینګار هم د دې یوه وجه ده که څنګه؟ افغانان دلته راغلو په دې خطرناک حالت کې په جهان کښې دا فیصله ده چې جنګونه شروع شو خلک دا حق لري چې یو بل غیر هېڅ کوم ملکونه وي هغې ته ولاړ شي. دې بدبختۍ په نتیجه کښې افغانان تا راوستل تا غږ کړل ولې جنګول تر اوسه پورې په لګیا یې په بلایې لړې اوس بیا څه هسه ړنګ شو چې دا افغانان ډېر بد خلک شو غلو شو لیوان شو. موږ دا وکړې ده موږ دا اوس هم وایو که ورور یو افغان افغان مانا د افغانستان اوسېدونکی هېڅ بد نشته تش په دې څنګه دی افغان دی د کوم افغان تا ورته دغه تا ورته خاص داسې یو لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابیان تاسې د ګرد اسلام زیات کوي نن بیا څه اسمان ړنګ شوی دی اوس هم موږ دا وایو چې تاسې عزیز وایي که مومسین وایي که بل څوک وایي ډېر ښکلې وي چې هر څوک دې کښېني چې په کومه ورځې زړه غواړي افغانانو ته په احترام په عزت وایي چې وروره تاسې مهرباني اوس موږ فیصله کړې د مهرباني خپل کلي ته ولاړ دوی به دلته دوکانداري کوي دوی به دلته کاروبار کوي چې په کومې ورځ تلوي په مخه یې شه بندول به نه وي او د دې په نامه به زموږ د خلکو کارونه څوک نه بندوي والله که کارونه د پښتانه بند بلې اتکزه صاحب د کوټې شورا په نوم د طالبانو دفتر په کوټه کې دی. په دې وروستیو کې د بلوچستان په یوه علاقه کې د طالبانو مشر هم ووژل شو. نو تاسې د عوامي ملي ګوند د مشر په توګه چې همیشه د افغانانو په ځانګړې توګه د پښتنو دفاع کوي او په خبرو کې تل د افغانستان ثبات غواړئ، کلم د مسؤلیت د مخې غوښتي دي چې د دې طالب مشرانو سره وګورئ یا د همدې کوټې شورا ته سر وښکاره کوي او د افغانستان د سولې دپاره یو څه وړاندیز ورته ولرئ؟ مشابه ځینې خبرې داسې دي چې یو سړي ما ته وویل نو تا ظاهرشاه ولیدی ډېر سپین ږیری ما جواب ور نه کړه بیا پوښتنه وکړه بیا خلک هم ډېر وو ما ورته سپین ږیری رښتیا درته ویلی نه شم دروغ نه بد نه کړئ خبره دا ده دا کېدلی نه شي شته په افغانستان کښې به سرې لمبې بلې نه زه خپل لاس نه کوو په پارلمان ته یوه ورځ ما وویل ما ورته وویل یا تاسې مهرباني وکړئ و پاکستانیانو ته دا ووایاست یا وجهان ته دا ووایاست چې دا د امریکې ډرون داسې میزایل دی چې دا اوسپنه سوځي لرګي سوځي موټران سوځي بلډنګان نړوي کاغذ نه سوځي دا څرنګه پېښه وه چې تا اختر منصور صاحب شهید کوي او پاسپورټ یې هم پر ځای و شختکاد یې هم پر ځای و تا را واخېستی دویمه خبره دا ده اختر منصور خو هم سړی نه و هر څه چې و ستا اختلاف ورسره زما اختلاف ورسره بلته د طالبانو مشر و دی لیونی و چې یوازې په موټر کښې شپور نه وشي کښې ګرځېدی یو ډرایور ورسره و دا خبرې د منلو نه دي نه دا خبره څوک اخلي دا خبره په کار ده موږ ټولو پښتنو افغانانو ته فکر را کړي چې موږ خلک په کومه خوا بیایي شورا وي چې دي شورا وي زموږ د کلي شورا وي دي ګرځي هر چېرې چې پروا نه لري زه په شورا و کار نه لرم شورا به هم وي فلانا به هم وي خبره دا ده موږ د شورا خلک هم پکښې د اسلامي خلک هم پکښې د دې خوا پښتانه هم پکښې دا خوا د افغانان هم پکښې دا سوال موږ ته په کار ده چې موږ د دې سوال جواب ووایو چې ولې زموږ هېڅ شی قیمت نه لري نه سر نه مال نه عزت نه کور نه کلی هر چېرې داسې نوم ورته رګرۍ دی او په ټول جهان کښې دا روانه کړې ده چې پښتون دهشتګرد دی پښتون ترهګر دی موږ د جهان د هر چا سره دې ته تیار یو. نو تر اخره پورې به همدغه نارې سوري ویل کېږي او نتیجه به یې معلومه نه وي نتیجه معلومه څه خو مه کوه انشاءالله پښتانه ګوره دا مرمرخېزه خاوره ده چې احمدشاه بابا وفات شوی دی موږ خلکو په مخه کړي یو تش په دې که داسې نه چې موږ مړي کولی موږ غله وایو موږ دا خوګان وایو موږ قاتلان وایو تش په دې په مخه کړي یو چې تا دا بریتونه ولې تاو کړي دي
تازه چالی پسکای ول تلوی دی تد سالوی داو ول کی پر دې کې خلق مر وژنی امنا سبقنا نو سیالانیو وس افغان وطن چا خیرات کی ندی را کړی نو تا افغان وطن چا زکات کی ندی را کړی دا وطن مل ریسان سلام لا وړاندې د خپل سر په سودا ساتلی دی علام اقبال شاعر و مشرق د پاکستان مفکر اوی آسیا یک پیکر ابو گلس ملت افغان در آن پیکر گلس از کشادی او کشادی آسیا از فسادی او فسادی آسیا که منی وجه منی که نمانی مزو مرسل هم مختلی پروانه داری سرحدی مدیریت باید سرقم تنظیم شی ساس به نظر دقیقه ده کرخ مسئله کرخ دومری آسانه مسئله نگاه کرخ خیلی دکده چی پاکستان نو جل سوی دا کرخ وکشو سولا تاریخی اوج دی من اطلاع سادرینی وکی یو کرخ وکشو سولا پخپلا دو دی مورخین چی سوایی آقا دو ویلو دی پر دیه بانی چا چنگار نبی کلی چی دا کرخ یا سرنگا یا سرنگا پداش پا زور پا دری گیت جولو ولو تا نتیجه ورکی ندغا ورکی ام داقا دا کرخ موضوع که مدیریت یا مشری تاست دار کی صفحه سلا کوای ما پارلمان کی و دغا تمو ویل پا اصطا جزیز دیوار لم هم فکر تانیزی استعمال که ماول دا جنگ دا نرز او ویس جنگ بی دا خبره پا جذباتو باندی پا پنزه توپو باندی پا پنزه باندی نه سمیجی نه حل راوزی مذاکرات او تش مذاکرات اغلار ده چه خبره با بخیر چه خواب یای پا کارش پردی ور خلقو بطوی که بس افغانان و بانی خلق کزو نس وجه دخلای دیو بیری جن خیره میره باندی خدای پا آمان پستاد خدای جوندهی بیری دار